کو مطابق تیرے د نبی علیہ الصلوۃ والسلام دی فرامینو د نبی علیہ الصلوۃ والسلام دی طریقې مطابق په د دنیا زندگی تیرے زکه د رب زندگی کې با تلاش دی خبرې چې الله رب العزت څه په دنیا کې راضي کم هغه د همیشه والا زندگی الله رب العزت هغه دی خوشحالیانو نه ډکه زندگی دی جنت والا زندگی الله رب العزت ماته نصیب دغه مختصر زندگی د دنیا دارالامتحان ده امتحانی حال ده یو انسان یو طالب یو کالجی یو سکولی په حال کې ناست پرچه حل کوي استاد سوالات ورکړي سوالات یې ورکولي په بورډ باندې سوالات لیکل شوي چې دغه سوالات دغه د سوالاتو جوابات دي د سوالاتو حل یې ورته لیکلی ده د سوالاتو د حل کولو طریقه ورته موجوده ده لیکن باوجود د دې دی په حال کې غافل دی د استاد د سوالاتو جواباتو طرف ته د ده توجه نه وي بلکې یو بل ملګري سره غفلت کې ګپ او خنداوې تېروي دغه دوه درې ګنټې هغه موقع چې د طالب ته میلاو شوې ده د سکولي او کالجي ته په دې حال کې میلاو شوې ده ده دغه دوه درې ګنټې په غفلت کې تېرې کړلې کله چې هغه رزلټ هغه نتیجه په دې امتحان باندې مرتبه ده هغه به صفر راځي د امتحان د نتیجې راوتلو کوم رزلټ چې ده دغه به صفر راځي او دغه به هغه د رزلټ د نتیجې هغه امتحان کې بیا هغه انعامات نه میلاویږي دغه به سزا د سکول یا د مدرسې یا د کالج له طرفه منتخب کیږي او دغه به سزا ورکول کیږي دغه رنګه الله رب العزت دغه دنیا دارالامتحان ګرځولې ده دغه دنیا کې اگر که زندگی مختصر شپېته اویا کاله ده الله رب العزت د آخرت کوم سوالات او کوم امتحانات او کوم د کامیابی والے ذریعې دي الله رب العزت انسان ته ټولې ښودلې په قرآن مجید کې د نبی علیه الصلاة والسلام په زندگی کې د نبی علیه الصلاة والسلام په احادیثو کې ټولې کامیابی والے ذرایع موجود دي هغه سوالات او جوابات موجود دي لیکن مسلمان کا غافل چې د سوالاتو جواباتو نه د دغه امتحان په حال کې د غافل چې په غفلت سره په لهو لعب کې دغه زندگی تېره کړي دغه انسان به د قیامت په ورځ باندې کومه نتیجه چې درته میلاویږي د امتحان د دنیا د قیامت په ورځ باندې به ناکام د قیامت په ورځ باندې به په خسران او ناکامي کې دغه انسان کچیرې د خپل شي ته متوجي سي خپل آخرت ته متوجي خپل هغه سوالات حل کولو ته متوجي خپل د آخرت کامیابی ته متوجي د الله رب العزت رضا ته متوجي د نبی علیه الصلاة والسلام طریقه په زندگی کې راولي دغه انسان ته به نتیجې په ورځ باندې الله رب العزت بیا د جنت په صورت کې یو انعام ورکوي دغه انسان ته الله رب العزت بیا په آخرت کې کامیابی ورکوي او کوم انسان چې په آخرت کې کامیاب سي الله رب العزت فرمایي فقد فاز فوزا عظیما لو کامیابی ترلاسه لو کامیابی ورته ملاو شو کوم انسان چې تواس او خسران ناکام شو په ورځ باندې هغه انسان ډیر ذلیل او ډیر خوار نو محترم ورونو دغه دنیا چې الله رب العزت د انسان زندگی په دغه دنیا کې الله رب العزت انسان ته ورکړي انسان په دغه زندگی کې د الله رب العزت رضا طلب کوي الله رب العزت په دنیا کې راضي کوي د الله رب العزت پر احکاماتو عمل کوي منهیات کوم شیان چې الله رب العزت په دنیا کې حرام کړی دي د شیطان والے لارې دي الله رب العزت انسان ته کولې چې په دغه لارو باندې بتګ نه کوي دغه لارو نه ځان بچ کوي دغه د رسوایي ذریعہ ده دغه د هلاکت ذریعہ ده دغه د آخرت د ناکامي ذریعہ ده دغه د آخرت د لویو نعمتونو د محروموالي ذریعہ ده انسان به کوشش کوي د هغو منهیاتو نه د هغو حرامو اشیاو نه انسان ځان بچ کوي بیا به انسان ته الله رب العزت په آخرت کې خوشحالي ورکوي د آیت کې الله رب العزت فرمایي
ومن كان يريد حرث الاخره کوم انسان سے آخرت تے کروندی دے آخرت تے گٹی کوشش کری آخرت کو دنیا کی تلاش کری سے آخرت و گٹو دے اللہ رب العزت رضا رات ملاو سی دے جنت نعمتوں کو حکم و کاروبا دے ملاوی سے اگر کارونا ادا کم اللہ رب العزت فرمائی مزید له فی الحرثی دے دو پا اغگٹا کی بمک اضافہ والے دے دو پا اغکار کی دے دو پا اغکردار کی دے دو پا ایک عمل کی دے دو پا ایک ثواب کی بمک دے دو اجرون زیاد کی ورطا مزید له حرثو دے دا آغا کارمندہ دے دا آغا قسم ورطا زیاد ومن كان يريد حرث الدنيا کوم انسان سے دنیا پتالاش کی ولگی دا اللہ رب العزت نرازے کاؤ صرف دنیا پتالاش کی لگیاؤ صرف دنیا گٹل یہ مقصد ہو اللہ رب العزت احکامات کو نغافل ہو دے اللہ رب العزت دی رضا نغافل ہو حرام یہ حرام نہ بدل صرف دنیا گٹل ہی دنیا کی مقصد کر زوالے ہو سمال میں زیاد سی بینک بیلنس بھی زیاد سی یہ دنیا مزکی بھی زیادتی سی وہ دنیا کی بھی مکانوں نے بیلڈنگوں نے وہ دنیا کی بھی لوئی لوئی مکانات اور بازار کی بھی دکانوں نے جوڑ سی اللہ رب العزت فرمائی مکوہ وہ دنیا کے دتا شیان مرکو زکر دنیا بگٹلو کی نئی کوشش گئی اور کم انسان سے بکنکار کی کوشش گئی اللہ رب العزت فرمائی یا غشائی وطا وہ دنیا کی میراث سی وما له في الآخرة من نصيب لیکن دغا انسان سے اللہ رب العزت کی دین نہ غافل ادا اللہ رب العزت عبادت نہ ادا کئی اللہ رب العزت کو دنیا کی نہ راضی کئی صرف توجہ دی دنیا گٹلو بسی دا اللہ رب العزت فرمائی با آخرت کے بربیا دیو لوی نعمتوں کی دیدہ حصہ نہیں رہبانیت اسلام منع فرمائے دیتے دی رہبانیت سیو انسان یا مسلمان تراسی کو جماعت کی دیکھیں نہیں بس صرف ذکر اذکار دی کی صرف دے اللہ رب العزت عبادت دی کی باندے دے دنیا نہ کٹی اہل رہبانیت میں لا رہبانیت فی الاسلام اسلام کی رہبانیت بستا یا سرائی دی زنگلت اولاد سی مغار کی دینی نفسی صرف ذکر اذکار دی کی صرف عبادت دی کی اللہ رب العزت تا منع فرمائے دنیا کی بزندگی تی رہی دی عام انسان ہوندی حلال رزق بکٹی حلال رزق عبادت تا او اللہ رب العزت پیغمبر علیہ السلام فرمائی سی رزق تا عبادت تا فرض تا پہ انسان باندی لکہ سرک سی نور فرائض اللہ رب العزت پہ انسان باندی لازم کری دغرنگ حلال رزق پل اہل و عیال پل بیبی تا پل اولاد تا راگٹل اور راوڑل دغرنگ پہ انسان باندی فرض اللہ رب العزت کی روزی گٹل حلال رزق گٹل دغب عبادت کی شمال لی اور روایات کی راضی کم انسان شخبل اہل و عیال تا دی رزق گٹل و مبارکی راضی دا دی اللہ رب العزت بلا رکھے نبی علیہ السلام یا رضی بلا روان صحابہ و یوزوان ولید طاقتور خودصورت اکرائستہ زوان کور نراوکہ ہے نبی علیہ السلام تا صحابہ فرمائی یا رسول اللہ خائستہ زوان تا طاقتور تا باڑوی لڑی جسم مضبوط لڑی خاش کی صدای دے اللہ رب العزت بلار کے جنگی علائی نصوب رفن یہ کولائی دے اللہ رب العزت بلار کے بولائی نبی علیہ السلام وقت صحابہ طرف تا اڑی اے دے ما صحابہ کم یو سڑائی سے نکور چراؤت دے خپلی بی بی دے خپل اہل و عیال دے نفقید پار دغا سڑائی دے اللہ رب العزت بلار کے خوب یو سڑائی دوان فراوت ہوئی جخبر مور اولاد دے خدمت جخبر مور اولاد لبارا رزق راوڑو لبارا دغا دے اللہ رب العزت بلا رکھے نو رزق راوڑو پر اہل و عیال تا دغا دے اللہ رب العزت بلا رکھے لیکن حرام رزق کوم انسان سے حرام رزق راوڑی کوم انسان سے حرام شیط کبور تراوڑی او اگا حرام روزی کو وجہ باندی دے حرام لقمی کو وجہ باندی دے انسان نشو نما وصفا انسان کے طاقت پیدا کیا انسان جسم وزنی طور سرا نبی علیہ السلام فرمائی دبا وقا سے حرام باندی رو سویدہ حرام باندی وزنی سویدہ حرام باندی وزنی سویدہ
دغه ورته چې حرام ورسره دغه حق د دې رسیداري جهنم ته ولاړ چې د جهنم کور دی وسوځي. نو محترم ورو کومه وکړه کوم جسم کوم اډوکې چې په حرام باندې روزوي نبی عليه السلام فرمایي چې دا وکړه په جهنم ته داخل. باید هر مسلمان په دې دنیا کې کوشش وکړي چې د حرام او ځان وساتي او کوم کار چې ادا کوي د الله رب العزت رضا لپاره د الله رب العزت رضا یې مطلبي خالص مقصد یې دی چې آخرت کې کامیاب شي. انسان ته الله رب العزت په دنیا کې مختلف فنون ورکړي. یو فن د ډاکټري ده، یو فن د علم ده، یو فن د انجینري ده، یو فن د تجارت ده، یو فن د مال ګټلو ده. مختلف فنون دي. کوم طاقت کوم قدرت کوم فن چې انسان ته مسلمان ته ملاو شوی ده وایي هغه فن د الله رب العزت په رضا کې صرف کړي. هغه فن د الله رب العزت د آخرت د کامیابي ذریعه وګرځوي. په دې فن سره الله رب العزت ته خپله رضا ورکړي او الله رب العزت د آخرت کامیابي ورکړي. یو انسان ته الله رب العزت علم ورکړي. دغه علم د الله رب العزت بندګانو کې منتشر کړي. د الله رب العزت دغه علم د الله رب العزت دغه دین خلکو ته وښیي خالص د الله رب العزت د رضا لپاره. یو انسان ته الله رب العزت دنیوي تعلیم ورکړی، انجینري تعلیم ورته حاصل ده، د ډاکټري تعلیم ورته حاصل ده. خدمت د انسانیت مقصد په دغو فنونو کې خالص د الله رب العزت د مخلوق هغه خدمت. دنیا به ځي، دنیا به ورته راځي، الله رب العزت به ورته مسخره کړي، لیکن مقصود د ده د دغه فن نه به د الله رب العزت رضا او د آخرت کامیابي مطلوب وي. که چیرې دغه فنون چې یو انسان ته میلاو شوي دي، کوم قدرتونه طاقتونه کوم حکومت انسان ته میلاو ده او دغه باندې د الله رب العزت رضا دی طلب نه کړي، دغه نعمت چې الله رب العزت انسان ته په دنیا کې ورکړي دغه به د قیامت په ورځ باندې د انسان لپاره د عذاب ذریعه ګرځي. علم لوی نعمت ده، جهاد کې شهادت لوی نعمت ده، سخاوت په دنیا کې لوی نعمت ده، لیکن کچیر دی الله رب العزت دی رضا لپاره نه. نبی علیہ السلام فرمایي اول باندې قیامت په ورځ باندې دا درې کسان جهنم نور فنون نور طاقتونه نور قدرتونه خو عارضي دي، نور خو تر نورو تر دغو دریو شیانو نه په دې کې کم دي، لیکن باوجود د دې نه نبی علیہ السلام دا درې شیان ذکر کړي. دغه انسان به جهنم ته ورځي، عالم به جهنم ته ځي، سخي به جهنم ته ځي، شهید به جهنم ته ځي. وجب دای چې دغه به الله رب العزت د رضا لپاره دغه باندې به الله رب العزت رضا مقصود نه وي، بلکې د دنیا نام د دنیا ګټل د دنیا شهرت به مقصد دی. الله رب العزت په شهرت په دنیا کې ورکړي، غنوم به ورکړي، لیکن د آخرت د حصې نه محروم. نو په دې آیت کې الله رب العزت فرمایي کوم انسان چې د آخرت د ګټې لپاره کوشش وکړي، الله رب العزت فرمایي د آخرت ګټه به ډېره لویه ده. کوم انسان چې خالص مقصد د دنیا ګټه الله رب العزت فرمایي د دنیا ګټه به په دنیا کې ورکړم، لیکن د آخرت ګټه به بیا نه ملي. کوم انسان ته چې په آخرت کې ګټه ملاو نه شوه، د آخرت الله رب العزت رضا ورته ملاو نه شوه، هغه انسان انتهایی خسران او هلاکت. کوم انسان ته چې د آخرت باندې ګټه ملاو شوه، د آخرت کامیابي ملاو شوه، الله رب العزت فرمایي دغه انسان کامیاب شي په ډېره لویه کامیابي سره. محترم باید هر مسلمان کوشش وکړي خالص د وجود الله رب العزت رضا طرف ته خالص د دنیا هر قدم باندې د الله رب العزت رضا ته ګوري چې په دې قدم د ښکار طرف ته اخلم، دا د الله رب العزت د رضا سبب ګرځي که د الله رب العزت د ناراضګي سبب. که چیرې د الله رب العزت د ناراضګي د معصیت ذریعې د ګناه ذریعې هغه قدم هغه نه ځان ایثار کړي، الله رب العزت به په دې اجر. او که چیرې دغه کار د ثواب ذریعې د الله رب العزت حکم پرې کولي د نبي علیه السلام په طریقه باندې تګي، بیا به الله رب العزت په دغه عمل کې اساني ورته پیدا کوي. دنیا او د آخرت مشاریان د دنیا او د آخرت هغه کامیابي به الله رب العزت د انسان نصیب کوي. الله رب العزت دې موږ تاسو ته په دغو خبرو باندې عمل کولو توفیق راکړي. واخر دعوانا